درمر کتن کو نن میجا ارغلیو تحصیل تخت نصرتی چکم د ٹی ایم ای افستا اغه تم جرغلیو اغه کې بو میجا توس تشیو چې دی دفتر نا عوام ته څه فائدہ ملوي جی تنا وکړه چې د توس ټیمو کلا نن درغلا اغه ویل وی چې د الیکشن نا یو اد به ریزه پیل ارغلا نور اپ درې سالور بیاشته کې دی دی پاتنه ولګره Last time election na mak khel dalada election na pass de bian dalida na podi daftar ke bomi ja to stada ha shayu che sok de de timo da aur sara sara no rasta po sakar kar de gi do aur to se de daftar surat hal wahan to se mija to se bina khabro ho kadar mon ko tum ke wa khabra de zaruri do kidai shi po de video man de da comments kharu shi چې یار تاسو سه به وخت د دې دفتر معنی ترغلی به وخت بالکل نه ورغلی د دې دفتر صورتحال نه گاهه بگاهه مې تاسو سه خامخا خبر کړیو او دا سه د الیکشن نه پیلا هو هو بهر حال قدرمنو کتن کو تاسو په مخمختی خپل د تحصیل چیرمن چې هغه د طریق انصاف تحصیل چیرمن دا غی دفتر دا غی سره لس ټیم پیرا مې رابطہ وکړه هغه ویل وی چې یار تقریبا دا سه وچا وچ پورا ټیم سچ خپل دفتر تنه ورو هو دلته کې چې کوم سټاف موجود ده د هغه نه مجدا پښتنه وکړه چې د توسې ټیمو کله نن درغلا هغه ویل وی چې د الیکشن نه یو اد به ریزې پیل ارغلا او نور اپ درې سالور بیاشته کې د دې پاتنه ولګي دا کدر مونږ کوم کوم جواب توستا د دې دفتر مختلفې سه شی او توسې د تحصیل چیرمن دفتر توستا مې شی تحصیل چیرمن دفتر ته شا غاټه تلا چې دلې دو او دلته کې د ټیمو افستا دا د ټیمو افیس ته او د ټیمو افیس هم په دې ټیم کې باندې او دا ملګری چې دي دا ملازمین چې دي کوشش کوو چې دوی سره ایواد به خبرې وکړو چې دوی ایوا خبره دا هم وکړه چې میجا د درې میاشتې نه تنخواګانې ښه نشته ده خو به هر حال دوی غلی دي خپل دفتر کې نسته دي او دا منې ښه زه دوی ته داد ورکوم چې درې میاشتې نه تنخواه نه دوی ته میلاو هغې باوجود ښه خپل دفتر تر غلی دي خپلو ذمهدارو تر غلی دي خو د دوی نه به دا پوښتنه کوو چې دوی نه لیوا په دې دفتر کې نوره څومره سټاف ده ملګری تو سه کولیګز نوره څومره دي یو خو توسې دا موجود دی دا شپږ پنځه کسان میرا تقریبا پچاس نایباو سټاف ده هغې کې ډېر سټاف چې کوم ده هغې مختلف ځای کې ډیوټای دي لکه توسې بلډنګ پلان کې ډیوټای دي یا پاډی کې دي هغه سایټ کې ډیوټای دي هغه هلته کې په خپل ډیوټای باندې موجود وي سایټ کې ډیوټای چې دي هغه چېرته کوي هغه لکه لږ مشته ته شایع شي چې هغه چېرته کوي لکه بلډنګ پلان کې ډېر سټاف دې ټیم کې په ډیوټای باندې وي بلډنګ پلان والا خو افیس وي هغه چېرته ده افیس هغه دا ای سایټ ته د انجینیر ولا دا چې هغه کسو فوټو سي دا چې کوم چې نشته دا ویلې نشته اصل بنیادی خبره دی چې مشتره دوا قسمه سټاف تا یو نان پی جی اف سټاف تا چې کوم دالته کې توسي وینې یو پی جی اف سټاف تا پی جی اف سټاف چې کوم دا هغه کې یو هډي اوټی نه کوي هغه چې کوم ذمہ داری دو کوم ډیوټی دو هغه نه کوي چې کوم نان پی جی اف سټاف تا هغه خپل ډیوټای کوي او چې ته حکیم ځکه ډیوټي ونه خوستا شي هغه موجود خوي پله ډیوټي وخه گئی ځکه چې غریبون دی هغه سواس نشتا هغه څو خبره اور وینه مجبورای نه کوي یا ته دا وایا دا چلو دا هو ډیوټي مو هو یل دا پهلا دا خبره مو کړ چې تاسو موجود یو ډیوټي کو په دې تاسو ټیمو صاحب توکل نن دلی دلا ټیمو صاحب هټم پټه مرسي انا یا غدا وای چې اره مو سره مې میټینګ دا یا وای چې سیکریټریل سی بي سره مدا مشه دا معلومات نه کیږي چا یا توشتیا دا نه مدا اپ سرون دی همها یا سایټ بناو کی څه غي همها وی نه ته لاست ټایم تو کله لیدل دا لاست ټایم الیکشن نه مخ کېدل دا الیکشن نه پاس دی بیا نه دی نه چات نو ګری نه مې پښتنه کو دا ملګر مې سپو ګیټ ملاو شو دای چې زه ډیوټي کوم وینې تاسو ته مې ګیټ کولاو کو او تاسو یې چې دکې مې ګاډي وی لوړ دی دای تاسو دفتر دا څومره خوشال دفتر مده خو دا ویران دا د کې څوک شتان دا د عوامو خدمت نه کی ته خپل ته ته سرنګ دی لاګي د خپل تنه حاجه ته وخلې تنه هو جی مې تقریبا شتان والا او هغه نه علاوه چې حکیم مرکیږي هغه حجدا سر کیږي په درې میاشت کې یوه تنهاوي په هغې باندې چې حکیمه ګزرا دو هغه نه کیږي ځکه چې تو چې درې میاشتې نه تنها بانی هوی تو اخراجات ډېر دي
اخراجات چې تو مثال ډیر دی هغه سره مثال چې تیواتن حاملا او شی هغه مکمل تو نه مثال قرضایو سی اې دی واج لکه کمی وی ډیوټی کوي ها خو موږ ته مثال دته نه ډیر مصیبات ته دلته ډیر پرابلم دی پوچار د چې مشته خپل تنها په ټیم موشي دا به ډیر مهرباني وي مهرباني دی ملزمینو چې کی موجود ملزمین دی هغه خبره اتره تو سور وي دی قدرمنه کو تونکو پروگرام په بلی سه کې بمجا تو ست دی اے ٹی ایم اے تخت نصرتی چې کیم سورس اف انکم دی هغه بو شو کاغه شتا خو هغه به مشته ستو شو او د دین علاوه د دوی چې کیما کرکر دگی دو دوی ته چې کیم فاونډر سی او سفر چې پچې شي خرچو دا هغه به مشته شایو په دغه پروګرام کې او د می سرا په دې پروګرام کې اوسو مینوالو د تحصیل تختی نصرتی ٹی ایم اے د دې غټ سورس اف انکم چې دا هغه پراپرټی ټیکس دا او د دې نه علاوه تختی نصرتی بس سټینډ امبیری کلا بس سټینډ میلا مویشا احمد آباد او تختی نصرتی نه ٹی ایم اے تا ګاټ رزی خو بدقسمتی دادو چې دا ارغلې شوې پیسې چې دي دا د مختلفو طریقو باندې د کرپشن نظر شي او ٹی ایم اے اکاؤنٹ تا ډېرې کمې پیسې جمع کیږي مش کوشش موجود دوی ریکارډ تا ونر سیدو زکه چې کوم ټیمو دا هغه هم موجود نو ټي او آی او وسره نور چې کوم غټ افسرون دي او انجینیر دي هم موجود نو د دې نه علاوه د ټي ایم اے د ناکامې وټه وجه دا غو چې دالته کې چې کوم ټیمو دا یا نور افسرون دي هغه دفتر ته نرسي اکثر دوی غیر حاضر وي قدرمنو کتون کو په دې ویزټ کې میجا وکتل چې د ټي ایم اے چې کوم فایر برګر ګاړه دا هغه د ایمرجنسی د پر ډیر کام استعمالیږي خو د ایم این اے یا د هغه چې کوم جلسی دی اغو گراؤنڈونو چڑکا کوانے دے پرا یا دے کرونو دے اس پرا ہاں استعمالی جی او دا دیرا افسوسنا کا خبر دو او دے دین آلیوہ ٹیمے تختی نصرتی کی چکیم خروب ٹیکٹر ویلوڑ دا اغا دیر وقت نا ویلوڑ دا اغا دے عوامو دے سہولت تے پرا نا استعمالی جی زکا چی ویلوڑ دا او دے دین آلیوہ خمجا معلوم کرا چی پدے مندے ڈرائیور چی دا اغا باقاعدہ تنخواہ اوخلی او نوی چکیم روستل شوی دے او بوٹنگ کئے دو یا ٹریلا دو ایوا دا دے تیرو درو میاشتو نا په دغې زوی ویلوړه دو خو سب چارې باندې نرسی او په دې حق لا باندې مشته دا معلومات ښه شوي دي چې دا استعمال شوی ټینګی او ټریلا چې دو دوی په خوستلو کې هم کرپشن شوه چې د هغې تحقیقات ډېر ضروري دي ملګری رپورټر عنایت رحمان سره زیاد عثمان